بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دبران پیخور غگ سره زیم واجه ټکر کتونکو د پیخور نه په 100 کیلومتره فاصله کې راغلی ما مسازی کلی ته کتونکو د روزمره ژوند د استعمال لپاره په کورونو کې چې کوم لوغي استعمالل دغه مخ کې د خورې نه جوړیدل دغه د خورې لوغي اوس هم تیاریږي په دغه کورونو کې څنګه چې جدید دور کې هر یو سیس بدلیږي ټکنالوژي راځي هر یو سیس کې جدید طریقې کېږي او دغه سیسونه هم بدلیږي نو په دغه سلسله کې هم دغه چې کوم لوغي تاسو په کورونو کې ګوره دغه استیډونه پیتلونه چې کوم اوس جوړ شي دغه په ټایم کې د خور نه جوړل دغه اوس هم تیاریږي راغلی ما دغه خور لوخله دغه بټې ته دغه بټې په کم ځای کې د مسازی کلی دی چې په دغه کې دغه لوخي تیاریږي دغه لوخي په کومه طریقه تیاریږي څومره مشکلات دغه خلکو ته دغه نه پسې دغه لوخي تیار شي دغه په دغه بازار کې خرڅيږي دا مخکې د غریبانو خلکو دغه لوخي صرف استعمالول اوس دغه مالدار خلک هم دغه لوخي استعمالي زوبه دغه لوخي به ګورو دغه تیاریږي په کومه طریقه دا په خور کې ملاويږي په کم ځای کې دا ټول منتوس ته خایو په دغه نننی په خورغه کې منګ سره اوسه کتونکو څنګه تاسو ته ما وویل لږ سات مخ کې چې دغه پروګرام زمونږ دغه د خورې نه تیارېدونکو لوخو باندې دینه په دغه ټایم کې راغلی ما دغه یو کارخانه ته دغه کارخانې مالک را سره موجود راځي چې دا وی سره خبرې وکړو رو خپل پروګرام کې تخره کړی مالک را دوی نوم هم سده د کم ځنه تعلق ساتي خو هم خوشاله کا او الله هم قدرمن کا زما نامه مختار ده او زما د پلار نامه مؤمن و هغه وفات شوی د کلی چې کوم د مسجد دی لکه دا وایي کاکا تاسو د څومره ټایم نه دغه کارخانه دلته کې دغه لوخي جوړوي تاسو دا خو مونږه د ذوالحق په دور کې دلته کې راغلی یو مونږ ذاتی د درخانه یو د هغه دین راغلی نو د هغه وخت نه مونږ د کارخانه شروع کړی دا تاسو په دې کارخانه کې څومره تقریبا کسان متو سره کار کوي یاره مونږه دغه لس یو لس کسان برابرې ګو په دغه کارخانه کې کم کم قسم لوخي تاسو تیاروي مونږه غملي جوړو خو مختلف ډیزاین نه دي د دغه په دغه طریقه کارم لپوی کې دغه د خوره د کم ځای راځي د دې د خوره خو د شیخ محمدونه راځي او د بوري د مختلفو علاقونو راځي د کارخانو نم راځي او د اری د ماشينانو نم راځي او د رندې د بورا عموم پکې راځي دا چې کوم خوره تاسو استعمالوي دغه لوخو د پاره غملو د پاره دغه خوره څه خاص خوره ده کو دغه عام نه عام چې کوم د خوري د عام خوري نه نه جی د عام خوره نه د مختلف مټه خوره ده او عام نه دی کې کانکر نه وی کانکر بیا چونه کوي دا صفا خورا بیا چنو دا یې نه په اول یو چو بیا چې خورو بیا چې کم دینو دا یې نه پسې او چو بیا چې کم دینو خټکو لوندو یې نو بیا په کې لته وو دا خورا تاسو ته فری ملاویږي کو دغه هم تاسو سال ته ریټ مقرر کړی نه نه جی فری نشته دی دا موږ ته په ټرالو باندې راځي او دا موږ نه سلو سلو نیم زر روپیا ټریپلې د یو ټریپ تاسو نه 4.5 روپے اخلي دلته چې کله تاسو ته راشي د خورا نو تاسو ویل چې موږ په دې کې بوره هم استعمال د بوره د څه لپاره استعمال د بوره خو د بټه په خولو د پاره د لوخي په خو خلوخه په خولو د پاره تاسو استعمالوي لاله د یو غمله باندې به تیارېدو باندې به څومره ټایم لګي تقریبا یاره تقریبا په تیارېدو باندې چې بټه ته رسونه د غلس 12 ورځې پلیږي څومره قسمه غملې تاسو دلته کې تیاری مونږ ته خو تعداد نه معلومه خو ډیر قسمونه دي نو منګه وکتل دغه ته کې لګ دا اور چې کم پکې پخليږي نغری ورته وي دغه په سمره ټایم کې تیاری او دغه سوق تیاری دا خو زنانه تیاری او تقریبا 2 درې ورځې پیلېږي او بیا چې کم ډېر وړو شي کوم دغه واته ورځې کې بس تیاریږي بیا ساندازه تشته چې په دغه باندې خرچه سمره راځي په دغه یو نغری جوړېدو یاره مونږ ته دا تندازه ځکه نشته چې مونږ ته یو لوخه نه جوړونو مونږ خو ډېری خور وړو او ډېر وړو سلو ورو شپک ټراله 15 ټراله بس پرتوی تنه کله سو یو لوخه جوړی کله بل لوخه جوړی نو اندازه مونږ ته نشته لوخه او دغه چې تاسو کوم مارکیټ کې بیا خرڅوي نو دغه سر ریټ باندې تاسو خرڅوي دغه یو نغری یره دا خو مونږ دلته نه په 15 دیرش یا په دیرش باندې ورکو او غي بیا په شپېتا بیا اتیا باندې خرڅي څنګه چې تاسو ویل دغه کار دغه ډېر ګران کار ته د ډېری مودې نه تاسو لګیای په دغه کار کې مخکې حالاتو کې څنګه تاسو کار څنګه او کوس مونږ تاسو ته پوسو کو دی جدید دور کې لوخي مختلف قسم لوخي راغلل نو تاسو د کار کې سفر خ راغلل کو دا مغه شان روان او جی هغه شان خو کم دی اول بد منګي چټه خانکونه دونه دا شي نه به تیارې او اوس کم دی غملې تیاریږي نو دا فرق پکې راغلی بل په خوا په جی سپیا کو نه په خولیو په سپیا کو باندې دا غي به د پخلی اندازې نه لګید اوس دا بټای دی کابلیان چې راغلی نو دې سره موږ دا بټای جوړی کړی دی ای راسته چل خولې دی او دا غ وخت نه موږ دا بټای شروع کړی نو غي سره دې ته ذاتی خپل نامه دی داشته خو موږ ورته بس بټای وایو دا لږ راته دغه وای دغه غمله چې کوم تاسو موږ شاته کتې شي کتونکو دغه غملې ته پوس کوم دغه غمله په څومره ورځو کې تیاریږي دغه یو غمله د اغه ځین نه تو وای چې کوم ځنه خوره راشي بیا تاسو دا ټول پروسس موږ سره شریک کړل
نو دا خو اول خور راشی بیا اوچکو ویټا کو دا غینه پس وبکو بیا پکې لته وو جوړه کو بیا ورو دکان ته لړکو او د دکان نه پس بیا شي کم دې په جوړولو شروع کو نه په دریو سلو رسته په باندې جوړیږي دوا درې ورځې کې غسر درسي دا غینه پس بیا اوچ دغه چې تیار شي بیا بهر ترو بسو نو اوچول لا او د اوچول نه پس درې سلو پنځه ورځې پوري کې خود غدرې سلو ورځې لګي په دې ورځې کې هفته لګي تقریبا نو چې اوچ شي بیا بټه ته د نکو بیا بټه کې کېدو بیا ورپسې لمبی کو چې اوچ شي پورا نو د هغې نه پس بیا ورته هور ورته کو او بیا پخه کو نو بیا بهر ته بس دغه لس دولس پنځلس ورځې پ تقریبا دې ورځو کې لګي دغه مختلف قسمه تاسو مونږ غملې وکتلې چې دلته پرتی دي کمی د دې لپاره مختلف قسمه کاریګران هم دي دا یو کاریګر دا ټول نه نه جی دا مختلف کاریګران دي هر یو چې کم دي هر یو لوخه نشي ولدا شن پکې چرته یو نیم پیخي کې چې غار یو لوخه جوړل شي نه نشي ولدا هر یو خپل خپل کاریګر دي تاسو دلته کې کم دا لوخه تیاروي دا آیا د دې ځنه بهر ملک ته هم چرته زی یاره دا به وړاندې تلو او اوس ډیره زمانه شو بنشي تاسو د دې ځنه کم زته لګي د پېښور په خیبر پښتونخوا په دغه مارکیټونو کې دغه لوخي خرڅيږي یاره خیبر پښتونخوا کې خو ډیر کم خرڅيږي او نور چې کم دی پنجاب کې خرڅيږي پنجاب ته لګي تاسو دا څومره ماته خبره وکړه دا چې دومره ورځو کې دا تیاریږي دومره خرچه په دې راځي دومره کسان په دې کې لګیا دي محنت کوي تاسو مطمئنه یئ دغه محنت چې کوم دا سله ملاویږي تاسو ته دغه نه مطمئنه یئ یاره الحمدلله بس خدای پاک بچا پکې بهترین رزق راکوي او شکر دی بس پکې خسته کارم روان دی تاسو دلته کې دغه غملو نه علاوه نور کم کم سیزونه تیاروي یاره غملو نه علاوه بل شی نه تیارو اول هم تیارول اوس نه تیارو وجه څه ده چې اوس نه تیارو نو څه غل لګي نه نو اوس بس غملې لګي اوس هغه زوړ هغه منګي څوک پیسه کوي او چاټه څوک څه کوي او دونیا څوک څه کوي شملې خو خلک په مشینانو کوي یا چې کم دی خانکونه هغه لپاره شتیلي لوخي راوتي دي اوړه بیا پکې اخلو نو نور شی نه زمونه لګي له البته د دیګ به پاسه کم سر چې دی دا جوړیږي دا تیارو تاسو په خپل کور کې دغه لوخي استعمالوي کوم لوخي چې تاسو به مخکې تیارول یاره مونږ دا شن خاص نه استعمالو بس صرف د روټۍ خوراک لپاره یو څو لوخي تلګاری لپاره استعمالو نور نه استعمالو څومره فرق وي د دې په سالن په خولو کې یا په دې کې په خوراک کولو کې او په عام د پیتلو یا د چې کوم د سلور دی په هغه په خوراک کې د هغه لوخي په خوراک کې دې کې هغه کې خو شپې د ورځې فرق دی ها خو چې تاسو ورته کینی په خپله نو تاسو په خپله اندازه وشي یو خو خوږوالی زیات دی او بل طرف ته چې کوم دی پکې نوړی شوګه کې نو هغه تاویږي نه دا نور خو لکه د برندي غوندې تاویږي او خوند هم زیات دی الوډي نو مونږ وکتل ستاسو په دغه کارخانه کې د بجلی یو هم داسې سیز مشین نشته دی ټول سیزونه چې کوم دی هغه په لاس او په خپو په مدد سره تاسو خپل زور لګوي او هغه کارونه ټول کوي وجه څه ده چې تاسو د بجلی مشینان نه لګوي دلته یو خو مونږ سره دومره وسایل نشته دی پیسې نشته بل لنډه کې براشو او دویم نمبر خبردار نه چې په هغې باندې غټې خرچې کېږي او د هغې دومره وس نشته دی چې درته وو چې یاره دې شیز دپاره دا لګي او بیا کله بجلی وي او کله نه وي د پاکستان خدا شان حکومت دی چې الحمدلله خدای په نور فضل وکړي چې سیټ شي او اوس چې کم دی بجلی اکثر لوي نه او مونږ د بجلی سامان تیارول لګول یم چې مونږ سره وسایل نشته پیسې نشته دی غریبي ده ما او کتل چې کم تاسو دا بټه دا په دغه کې دا کسان لګیا دي کار کې دا خوري ګران کار دي نو دغه کم خلک کې دغه مزدوران دي کو دغه هم تاسو بچی دي نه نه جی دا ټول زما بال بچ دي دا سه می چې کم دی ورونه دي سمې زامن دي نو ټول هم د کور کسان دي او دا بل سړی کولم نشي دا سخت کار دي دا خو په جمی کې آسان نه یخنی وی ورته سړی ګرمیږي او پوری کې خو دین هر سړی تختی دې کې مونږ نه ډېر کسان سوځېدلی دي زوی مې سوځېدلې یو د ماما زوی مې هغه سوځېدلې بیا په ورځو پرتو اوسه کسان پکې دا شندې زموږ نور مرګري دي چې هغې سره پکې مړ شوي هم دي دې سوځېدو سره او بل پکې په اوړي کې دا تکلیف وي چې خلکو په زړه باندې دوره غونته راځي راپروزي پکې په زړه اټیک وشي راپروزي مري نه خو لکه نقصاني شي دومره خطرناک کار دی چې دغه خلک هم پکې مړه شوي دي زخمیان شوي پکې هم دي د هغې د پرتاسو حفاظتي څه داسې اقدامات کړي دي چې د هغې د پرتاسو صحیح خو دي چې اور پہ زر مړه کېږي یا څه طریقه کوم داسې جوړه کړې ده اوسه پورې نه نه جی مونږ دې دپاره هېڅ قسم داسې طریقه نه جوړه کړې تر اوسه پورې یو خو مونږ سره څه وسایل نشته دي او بل چې کوم دی نو مونږ دې دپاره ډوسه خیال کړی نه ځي
کاکا دا سبوس مونږ ته دغل ته دغه زینه خای کم زه کی چې دغه لوخه تیاریږي دغه بټه برته خای بیا دغه نه پس کم دا ټول پروسه به تاسو مونږ ته اوس خای لکه مونږ سره ګرځي او به ګرځو کنه ها بالکل صحیح ده چې کم کم زه کاکا ته مونږه ریکوست وکړو چې تاسو خو بیزی یې خو مونږ سره لګونته کې او ګرځي مونږ سره دا زینه لګو خای چې کم کم زه کی دغه لوخه تیاریږي په کومو طریقو ته یا ټول مونږ تاسو ته خای راځي اجی کتونکو دا هغه خوره دا کوم چې لاله مونږ ته لک سات مخ کیو ویلو چې دغه مونږ روړو دا خاص خوره دا دغه عام خوره نه دي کم چې دغه لارو کوسو کې مونږ ګورو نو لاله دا هغه خوره دا د کم ځای راځي تاسو څنګه مونږ ته ویل محمدو د علاقې نه راځي او بیا دلته کې چې په ټریکټر کې راشي بیا مونږ خوره کو دغه شانه د خوره صرف دغه شیخ محمدو کې ملایي کو بل ځای کې هم ملایي یاره دا د بل طرف کې ملایي خو لکه دغه تلته کې غټ ځای نه دی هم دی دا اوریجنل خوره دا دلته چې دغه خوره راشي هغه نه پس بیا دی نه پس دا خټه جوړه شي دا هغه نه پس بیا دا مونږ غاڼه غونته کو بیا پکې وبره پری بیا په سوال دا سیډونه ورواړو غاڼه کو خټه کو لکه بیا مختلف قسمه چې کوم دی بیا لټو بیا دا نه پس په ترپال لټو بیا دکان ته وړو دې ځنه په بیا تاسو دکان څه ته وایي دکان مونږه چې کم لوخه په جوړو دغه ته دکان وایو ها الته وړه هغه ځکه چې بیا د لوخه جوړيږي زو هغه ځکه به هم ګورو چې کم ځکه د لوخه تیاریږي دغه خوره نه اجي که تونکو دغه ځکه تر علم کم ځکه چې دغه خوره راشي بیا غنه پس خټه جوړه شي د خټه نه پس دوی وي چې د قزیت دی دکان وي چې دغه دکان ته راشي او په دغه کې بیا دغه نه دغه لوخه تیاریږي دغه لوخه په کومه طریقه تیاریږي دا څنګه تیاریږي دا برات اوس لاله دغه خې تاسو هم ګورئ او زه به هم ګورم لاله دا هغه ځکه کم ځکه چې تاسو لوخه تیاروي دا په کومه طریقه تیاریږي لکه مونږ تاغه وخایې دا خبر تاسو خایو خدا هغه دکان چې مونږ تاسو ته چې مونږ د دې نه د خټه یو سو الته غو دکان ته نو دا غو دکان دی د خپبا نتاویږي او بیا به مونږ دا ټیر کیو چې دا ټیر پی کیو دا غې نه پس بیا مونږ دا کالیب راوالو او دا کالیب پی بیا سمو خدا د دې غو سانچه ده دا د دې غو سانچه ده مونږ ورته کالیب وایو عام طور سره ورته سانچه ویلې کی نو کدی کې سکو ګوالې را کو ګوالې نو هغه مونږ بیا په دې لاس باندې سیده کو دا غې نه پس بیا مونږ دالته تلې وو د دې د لاندې چې کم تلې ورته استعمالي کنه نو هغه دلته د خټې نه جوړیږي دا استاد څه شی جوړوي لګیا دی دا مونږه ټوکرې جوړو دې ته ټوکرې وای دا ټوکرې د څه لپاره استعمالي دا د بوټو د کم بوز غلې شي کړلې کیږي دا د دې د لپاره استعمالي او د دې نه پس بیا چې کم دا وباسي دا بیا په مختلفو نورو غملو کې کری کاکا دا هم ډېر ګران کار دی تاسو په خپه باندې دا ماشین ته وخې په دې کې خو بس تاسو د عمر مطابق دغه خپه کې تاسو څه مسله خو نه راځي یاره الحمدلله بس دا عادت شي او دې کې څه مسله نه راځي که څه نور دردونه پکې رانه شي نو څه مسله خاص کر په دې نه راځي ځکه چې دا د وړوکتوب نه مونږ کوو او پکې څه مسله نه پیښیږي ګورو به چې دغه کومه طریقه باندې دغه سانچا دوی خو دې ده او دغه سیس جوړی ګورو به چې دا څنګه تیاری کې زمونږ اوبه پرتی وي نو بیا مونږ دا په دې غونډاري باندې دې ته غونډاري وي په دې باندې دا مونږ اوارو او په دې باندې راخېجو نو دې سره دا سیټ شي لړه جوړه اوار شي کتون کوم تاسو ګوره د کاکا لګیا د غسیس تیاری خو په دغه کې مونږ ته څومره ښکاری په سکرین باندې مونږ ګورو دونه به تاسو ته اندازه نه کیږي حضور ته ګورم دا ډیر زیات زور غواړي کاکا دا څومره مشکل کار دی یاره بس دا خو زمونږ عادت جوړ شوی دی مشکلات پکې مونږ ته زیات نشته دی ځکه چې زمونږ کسب دی نو اوس نه دا بچپن نه دا کار کوو زمونږ نیکونو دا کار کړی زمونږ پلارانو هم کړی ورپسې مونږ په خپله لګیا یو دا کار کوو زمونږ دا نور چې کوم دی دا زمونږ بچی دي هغه پکې لګیا وي نو مونږ ته خاص مشکلات پکې نشته دی ځکه مونږ عادت یو کو ډېر زور هم دی خو چې یو سړی په ډېر زور سره مدد شي نو بس سړی مشکل نه وینو دې په تیاریدو کې څومره ټایم لګی تاسو اوس لګیا دا کوم سیس جوړوي دا په لس منټه په پوه وخت کې دا تیاریږي دا یو شی دی ته ټوکرې وي دغه دین پس بیا تاسو دا دې وخت کې تاسو یو لاس ورکوس دوباره به کوي کدا څنګه بیا دې ته منچ وایو مونږ سیمې ورته وایو هغه په بیو لګو نو بیا په پټیر باندې جوړو دا کپڑا مونږ سره پرته دا په دې باندې جوړو اجي کتون کو څنګه تاسو پته د غلاله لګیو د ټوکرې تیار شول لالا دې نه پس تاسو د دې سره څه کوي اوس دې باندې یو لاندې یو صدا یو نری غون ته منچ په لګو به ځای نه پس په بیا د تیاری دا بیا دغه نه پس چرته زی بیا دغه نه پس نور ته زی چې نوري وشه کی سلو شپګر دې په نورو لګي دای نه پس بیا بټه ته وډو دا تاسو په سو باندې خرڅو بیا دا خو مونږه تقریبا په 75 روپے باندې خرڅو دکاندار بیا مخکې په سو خرڅو دکاندار دغه 120 باندې خرڅي تقریبا
لالا چې تاسو نه ډیر ته پوسنه کوم خیره ته پوس نه کوم لګره ده وای چې تاسو په دغه بټه کې د ټون نه زیات کم یو سیس داسي مشهور جګل د ډیر زیات خرسيږي او ډیر زیات ډیماند راغی راځي دا موږ سره دا 22 انچی گملې دی 18 انچی گملې دی 18 انچی گملو یا د ټاپونو دی چې کم دی موږ سره ډیر زیات ډیماند دی ډیر مننه دا لاس سره ټایم راکولو کتونکو لالا خبره تاسو ور دی زوبه د غنور کسانو سره موږ خبرې کوو چې هغه سوي جی کتونکو دغه لوغی تاسو ګورئ په دغه پروګرام کې چې دغه په کومه طریقه تیاریږي دغه مشکلات څومره دي دغه موږ راغلي دغه بټه ته دغه رو را سره موجود دي وینه به تاسو کو دي ته حادثه مسلې هم راځي هغه وینه به تاسو کو را نوم دې سده د کم جنا تعلق ساتي جی یار مسې زویم نه بټه کار کو دره ته وای ما ورې دي چې تاسو په دغه بټه کې سوزیدلې هم وې نو بیا څه طریقه شی وستا سو لګره تا غو طریقو خای سګه چل شی او چې تاسو سوزیدې یار جی دغه جی اور اچھو دگا جی کی لمبا رہو تھا اور دو تنانو اچھے لمبا رہو تھا بس دوانا سوزے خطا سر یو بل مل گرے ہم اچھے آگا سوزے دلے دے آو جی نو آگا اس سر تدے آگا کار پرے ہے خا تاسو سمرا سوزے دلے وے آگا ٹیم کی تاسو بیا سنگا بچ وے بس ٹول بدن سوزے دلے و بس باہر درہو تھا بس مکم بس انگڑی وار بس بچ دره ته لګو اچ تاسو سوزیدلې هم یې نو تاسو دوباره هم دغه کار کوي تاسو یریګ نه بس عمر هم نه ورسن جی زیګه تونکو دغه بټه کې ولاړ یم دغه بټه نه پس راغ لمه دغه لوخي کم لوخي چې تیاریږي دغه تاسو ته خل دغه ټوکره کوم چې کاکا لګیو دغه ټوکره تیارول نه هغه ټوکره چې تیار شو هغه دې شیپ کې راغله لګ دا چوتہ کې تاسو دغه زمون کتونکو ته خای دا دغه نه پس چې کله تاسو وکړه دغه خټه وا خټه نه پس وی دغه ماشين په تر باندې دغه لاس په مدد باندې دغه جوړ کړل دغه نه پس دغه دی بټه تراشي دغه اور باندې دغه پخشي او دغه پخیدو نه پس د دې حالت تراشي دا اوس بالکل تیار ده د مارکیټ ته د تلو لپاره زوبا تاسو ته نور خایو دغه وم کتل دغه بټه کې دغه نور ګاملې هم پرتی دغه ټول تاسو کتل د په کومه طریقه تیاری د کم زین دغه خور راځي دغه ټول تاسو کتل زوبا دینه پس دغه دکانونو ته دغه مارکیټونو ته کم مارکیټونو کې چې بدا خرسيږي دغه کم خلک دا اخلي دغه په دې کې سې انټرست لري دا ټول تاسو ته خایو راځي مو سره اوس اجي کتونکو په خپل پروګرام کې تر دوباره هر کله وایم راغله ما دغه مارکیټ ته دغه لوخي تاسو کتل چې دغه لوخي په مسازه کې په یو علاقه ده د پیخور نه به 100 کیلومتر کې ده چې دغه ته د لوخي په کومه طریقه تیاریږي دغه خور د کم ځای راځي او څومره کسانه یې کارګر ټول تاسو وکتل او کم کم لوخي تیاریږي دلته راغلی من دغه دکان کې ولاړ یم دغه دکان مالک را سره هم موجود دی روره خپل پروګرام کې دره کلی مالک را خپل نوم خایه او د کم ځای تعلق ساتي جی زمان عمان نوم دی او د شیخ آباد علاقې سره تعلق ساتو نومان روره لګره د وای منګه مسازو کې وکتل الته ډیر قسم د لوخي تیارېدل دغه چې کم تاسو د کم لوخي پراتري تاسو را تل وای چې مسازین تاسو کم کم لوخي دلته وروړي به خبرته هر جی دلته نمونګه تنورونم وروړو خانکونم وروړو دیک سری دی او دا نور چې کم د استعمال سامان دی نو دا پنجاب ناراضي ما و قتل دغه نور چې کم دغه ګلاسونه دي کتونکو او دغه چې کم پلیټونه دي دغه مسازه کې نه تیار دل دلته کې تاسو د پنجاب نه وروړي زیات ډیمانډ تاسو نه د کم سیزنو زیات کیږي چې تاسو د پنجاب نه د سیزنو وروړي آیا دلته ول نه جوړیږي د سیزنو د دې جی کاریګران دلته نشته او بل دا خبره ده بس چې دا دلته کې غټ غټ ډیلران تینا وروړي او بس هغه نه بیا موږ د سی پرچون ریټ دغه باندې تینا وروړو مګه کو تاسو نن تاسو کو دغه ګملا کما ګملا چې تاسو کو تاسو دغه په کومه طریقه ته اړیږي دغه ګملې برکله درو تاسو ته په سونه به سو دغه ګملې ملاويږي هر جی دی کې داسې ګملې شته چې په 50 هم ملاويږي په 60 هم ملاويږي او تاسو بیا خرڅوي مخ کې په سو باندې بس دلته کې سو کا 10 روپے 100 روپے بس لکه 100 روپے وایو ته یو پورې مور کوو تاسو خو دومره پته نه تاسو خو دومره عمر نه دی خو کو د خپل عمر مطابق راته لګوي کله چې دا کاروبار تاسو شروع کو په هغه ټیم کې دا کاروبار څنګه و و څنګه دی هر جی دا خو د ډیر وخت نه لکه خلک هم کوي کنه خو دا دلته یو ګلال بداکار کول بس مونږ وته بیا غل لکه دا ځې پرې غوستو بس مونږ ورته ویل چې دا ځې مونږ ته پرې دی ګاګ کې څه کمی راغله دا کو څه وای راغله نه جی بس دا الله رحم بس کار کیږي گزاره کیږي کم قسم لوخي تاسو نه زیات خلک اخلي ګلاسونه ملي دا د خپو دا کانی مخلي خانکونه ملي واړه خانکونه پکشتا دا کټویم پکشتا خپل کور کې د لوخي خور د غلوخي استعمالوي ها بالکل استعمالوي
تاسو کربه د کور کې د خوري لوخي اوم یو دغه د پیتلو یا د سلور لوخي بومي زیاته مزه کم یو لوخي کې کې تاسو پکې خوراک کوي یره جی زیاته مزه خو د خوري لوخي کې کوي او بیا بلکې د پنجاب لوخي چې کمینو دی کې کده کور تر کریم خوري نو صدا سي پروا نه کوي دغه وجه خو نه ده چې تاسو دغه کاروبار زکه کوي چې تاسو له خپل باندې هم په خوري بلوخي کې خوراک خوند درګي یره جی بس دا خبرې بچ زمونږ سکار دی بس کم ځان په خپل استعمال کې مراولو جی کتونکو دغه و تاسو وکتل چې دغه لوخي په کومه طریقه باندې تیاریږي مونږ وکتل مسازه کې مونږ خو ویل چې دغه لوخي په پیښور کې هم تیاریږي خو دوی وایي چې نه دغه لوخي دغه نه خو کارګران مونږ سره شته دغه بل دغه باندې چې کومه خرچه راځي هغه خرچه مونږ نشو برداشت کولی دغه د وجې نه مونږ دغه صرف ګملې دغه واړه واړه سیزونه چې کوم دغه تنورونه شو دغه سیزونه شو دغه ټول دلته تیارو خو کوم چې دغه د روزمره استعمال سیزونه دي کوم چې دا تاسو ګورئ کولر شو جگ شو ګلاسونه شو پلیټونه شو دغه ټول هر څه دوی چې د پنجاب ناراضي هلته تیاریږي ځکه چې هلته کې کارخانه لګې دوی دا په مشینانو تیاریږي دلته مونږ د مشینانو وس نه لرو زه به کتونکو د خور لوخو تاسو وکتل چې په پیښور کې په کم کم ځایونو کې میلاویږي کومه کومه طریقه باندې دغه تیاریږي جوړیږي په کومه طریقه ټول تاسو وکتل زه به دغه نورو لوخو ته چې کوم په کور کې تاسو نن سبا استعمالوي دغه څومره فایده مند دي زموږ لپاره او دغه په کومه طریقه تیاریږي ټول مونږ تاسو ته ښایو په دغه خپل پروګرام کې مونږ سره اوسئ جی کتونکو څنګه تاسو ته پته را نه پروګرام زموږ په دغه خورې په دغه لوخو باندې روان دی چې مونږ تاسو ته ښایو چې دغه لوخي په کومه طریقه تیاریږي په دغه مسازه کې په دغه علاقه کې تاسو وکتل چې دغه هلته کارخانې لګېدلې دي دغه کارخانو کې نه صرف سړي بلکې زنانه هم دغه کارګران دي دغه سیزونه تیاری هر یو کس د خپل چیز دپاره خپل هنرمند دی خپل کارګر دی هغه همغه سیز تیاری دلته مونږ راغلي یو دغه مارکیټ ته دغه ګنج علاقې ته کو تاسو دغه لوخي اغسل غواړئ دا تاسو ته په پیښور کې په دغه ګنج با ګیټ مخې ته دغه چې کوم دوکانونه دي دغه کې میلاویږي تاسو دغه دوکان کې ګورئ چې کوم دغه سیزونه تاسو ته ګورئ دې کې زیات تر سیزونه چې کوم دي هغه د پنجاب سایډ نه راځي په پیښور کې په مسازه علاقه کې دغلته صرف دغه ګملې دغه خانکونه دغه تنورونه دغلته جوړیږي لګیا دي خو چې کوم تاسو د روزمره استعمال سیزونه چې کوم په کورونو کې استعمالیږي دغه ټول تاسو نه د پنجاب نه راځي خو دا تاسو ته ټول په پیښور کې میلاویدي شي جی کتونکو تاسو وکتل چې زمونږ دغه پروګرام دغه د خورې په دغه لوخو باندې روانو مونږ تاسو بوتللې دغه مسازه کلی ته په دغه مسازه کلی کې دغه کارخانه وه چې مونږ تاسو ته وښودله چې په دغه کې دغه لوخي د خورې دغه لوخي په کومه طریقه تیاریږي کم کم لوخي تیاریږي څنګه تیاریږي دغه ټول تاسو وکتل د هغې نه پس مونږ تاسو دغه بازار ته راوستلې په کوم ځای کې چې دغه لوخي تیار شي او بیا دغه بازار ته راشي او دغه خلک راځي او دغه لوخي اخلي نو په دغه سلسله کې دې وخت کې راغلی ما کیسهخانې ته دغه کیسهخانې د ښار په دغه منځ کې دا بالکل د پیښور په منځ کې پته ده په دغه کیسهخانې کې تاسو ته د ژوند د استعمال هر قسم سیزونه میلاویدی شي تاسو دلته راشئ که تاسو د خوراک خبر وکړئ دلته خوراکونه هم هر قسم خوراکونه به تاسو ته میلاویږي که دلته شپه شي دغه خوراکونه والا ټول دغه تیکو والا په دغه روډونو باندې کښېني او دغلته دغه چې کوم د ماسوتنې خلک روزي او دغه تکې مکې دغه سیزونه دغه روټۍ دا پروګرامونه کوي څوک چای څوک کاوې همدغلته ناست وي همدغه کیسهخانې مشهوره هم په دې وجه باندې ده نو دغه سلسله کې راغلی ما دغه لوخو له دغه لوخي ګورم دغه دوکانونه ګورم دغه سلور والا دغه پیتلو والا چې کوم لوخي تیاریږي کوم وخت کې چې به دغه لوخي خورې نه تیارېدل هغه وخت کې کوم دور هغه خلکو به هغه لوخي خوښول اوس چې کوم دور دی په دغه کې دغه د خورې لوخي خلک خوښوي خو ډېر کم خلک خوښوي نو دغه پیتلو لوخي به مونږ ګورو دغه دوکاندار نه به تپوس کوو چې کوم خلک څنګه دوی چې ورته کله ووایي چې مونږ سره د خورې لوخي یا ډیمانډ دوی ته کېږي او که نه کېږي او آیا خلک د دوی نه کم قسم دغه لوخي غواړي او دغه لوخي د کم ځای نه راځي او دا تیاریږي په کومه طریقه دلته سره یو ورور موجود راځي هغوی سره خبرې کوو ورور خپل پروګرام کې دخله کړلی وم نوم دې څه دی او د کوم ځای تعلق ساتي زما نوم جی شیراز احمد کیسهخانې بازار کې زموږ دکان دی د کراکرے څومره ټایم نه ستاسو دغه دکان دی دا دکان جی زموږ د مشرانو د وخت نه دی کم او بیش د 70 سالو شو جی تاسو مشرانو مخکې به دا دکان چلول اوسې تاسو چلوئ جی همداسې دی جی دا راته لګوئ تاسو سره کم کم لوښې میلاویږي دلته مونږ سره جی د سلور هر قسم لوښی شته دی مونږ سره د تانبې لوښی مونږ سره د پیتلو لوښی اسټیل کم قسم لوښی وي هر څه مونږ سره شته دی جی خپل کور کې کم قسم لوښی استعمالوئ مخکې به د خورې لوښی اوس پکې دا پیتلو دا تانبې دا سیزونه راغل تاسو په کور کې چې د خورې لوښی استعمال کړی دی نه جی مونږ خو خپل یاد کې د خورې لوښی نه دی استعمال کړی لیکن پیتل چې کم دی پیتل او تانبه دا د خورې نه مخکینی لوښی دی البته دا سلور چې کم دی دا نوې لوښی شروع شوی دی او استعمال ادبار سره چې الله پاک کم کې صحت مخې د انسان لپاره هغه کې تانبې لوښی ډېر فایده مند دی انسان لپاره جی
تاسو نه چداسي ډیماند شو چې او کسر اغلی غتا ستو جرم له خورې لوخي راکې جی او بالکل سم شوق شوقي تور باندې خلک راضي اغي غواړي چې موږ له خورې لوخي راکې لیکن اوس جوړی کی ډیر زیات کم په خبر کی جوړی کی لیکن کم جوړی کی جی کم قسم لوخي دنه بلوخي خو ډیری کم قسم داسي لوخي به چې غیر راضي ډیر زیات ډیماند وکي داغي او بوس کلو د پاره لوخي شوق کوي او یو دغه هغه ګول کټوي غونتی زمون پښتانه وته کټوي وي اغه شوق ډیر کوي تاسو خپل ټری کړی دغه خوري لوخي دغه بم پکې تاسو کړی جی او بالکل همس کړی دی په دې بزایقه کې دغه چکم دا اوس تاسو رقم لوخي دې بزایقه کې سفر راشته جی او بالکل فرق شته او د خوري لوخي خپل خوان ډیر دی تاسو دا کم لوخي ملوي د تیاری کې چرته دا ټول لوخي جی تیاری کې ګوجراواله کې پنجاب خار دې ګوجراواله التدا هر قسم لوخي تیاری کې او پاکستان ته نه بلکې پوری دنیا ته التن لوخي خیبر پختونخوا کې داسې ځای نشته چې التم دغه لوخي تیاری خیبر پختونخوا کې چې زمون کوارټ روډ انډستریال سټریټ کې درې سلور کارخانه دي چرته چې د المونیم لوخي جوړیږي تاسو مالته نه راوړې جی او زمون مال دلته نه راځي او پنجاب نه راځي خدای سي کوم لوخي دي چې تاسو دلته په خیبر پختونخوا کې یا نه تیاری کې تاسو غدا بهر نه راوړې جی موږ سره دلته د سټینلس سټیل ټول مکمل وریټي هغه ګوجراواله نه راځي او د سلور زیات سامان چې کم دی هغه ګوجراواله نه راځي دلته نه تیاری کې خیبر او چې کم دلته خیبر پختونخوا کې د پیښور کې تیاری کې هغه کم کم دي صرف چایجوش تیاری کې د پتیلې او کاسې وغیرہ تیاری کې دلته د خیبر پختونخوا چې کم د لوخي تیاری کې د دې ډیماند سره دلته د دې ډیماند خیبر پختونخوا کې ډیر دی او افغانستان کې ډیر دی قبایل علاقه کې مضافات ولا ټولم د لوخي استعمالي د دې په خور نه چته بهل زیته یا افغانستان ته یا بل مل ته سپلای کیږي د سیزونه زی چرته جی او بالکل زی افغانستان ته ډیر زیات دی او دا تاسو کوم تاسو د لوخي استعمالوي دلته د دې سوورنټي یا د دې په کوالټي کې او دا چې کوم پنجاب نه راځي په کوالټي کې سفر کوي زموږ د پیښور کوالټي ته نه بهتره ده خیبر پختونخوا کوالټي د پنجاب د کوالټي نه بهتره ده او تاسو چې کوم دغه د منګه یو کتل الته چې کوم لوخي دي ډېر ارزان دي چې کوم خوره نه تیاریږي تاسو دغه کومګه ته پوسو کو دغه یو پتیلې د پتیلې په سر رټ کې و ملاوي زموږ د وزن حساب سره جی نو د دې چې کوم دې هر میاشت اعتبار سره ډالر سره د دې تعلق کې ډالر سره پېټرول ډیزل سره د دې ریټ کمیږي مو زیاتیږي تاسو کله په خپل باندې گاګ ته مشوره ورکړل چې تاسو د لوخي مې استعمالې په کور کې د خورې لوخي استعمالې جی نه نه د مور کړی ځکه چې تاسو په خپل کلنی ټرای کړی کنه کله استعمال کې اړین خپل لوخي دی منګه داغه تیارې د لو قتل چې په کومه طریقه تیاریږي ډېر خون کې تاسو یو ورځ ټرای کې خون به درکې بالکل جی موږ په خپل هم ټرای کړو ها لګر دا وې رور د خپل کاروبار ته تاسو ډېر وخت دغه کاروبار دی د کاروبار ته مخکې په کم نظر باندې ګوره ځکه چې کله دا کرونا رااله دغه کاروبارونه ټو خراب شي او تاسو کار پکې څنګه خراب شو او آی چې اوس کله د حالات ټک شو مخکې په کم نظر ګوره جی ګرانې د وجه چې کم دی زموږ کسٹمر ډېر زیات پریشان دي کم لوخه به مخکې موږ گاګله په 300 روپے ورکولو هغه 500 روپے موږ دکاندار ته راځي نو دې کې چې کم دی گاګ ډېر زیات پریشان دي هغه کې دا چې ټیکسز ډېر زیات شو پېټرول ډیزل قیمت زیات شو په دکانونو باندې ټیکس لګي ته په هر یو شی باندې ټیکس شو د ګرانې د وجه چې کم دی زموږ روزګار هم کم شوی دي عوام هم ډېر پریشان شوی دي عوام نظر کې دا دي چې دکانداران ګران ورکي مین خبره دا ده جی چې موږ له ګران پروځي هر یو شی تاسو په خیال لګرانې وجه څه ده گرانی مین وجہ دادا جی چکم صحیح خبر ادا اغد توبہ دا چمنگ اجتماعی طور مانی توبہ اباسو اللہ پاک دا متوجہ شو دے کے دا یو حکومتم او دا یو ادارم قصور نشا دے دا ٹھول حالات دا اللہ دا طرف نہ دی نو پدے مانی منگم توبہ اباسو پورا امت توبہ اباسی اللہ پاک بخو کمران راولی کو کس دا کاروبار کو لاول غواڑی شروع کو لغواڑی تے بس مشور ور کے خ بہتر کاروبار دے اللہ پاک پکڑے ډیر برکت خے دے او شروع دي کې ان شاء الله الله پاک بوله فائدہ ورکړي زمونږ د کتونکو ته څه پیغام ورکول غواړي موږ دا پیغام ورکول غواړو جی چې صحت الله رب العزه چې کم دی هغه اخې په لوخي کې نه دیخه هغه د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه کې خې دی کم لوخي کې پخلې کوي چې بسم الله سره کوي اول د خصفا وینځي بسم الله دی وای او چې سم مسنون طریقې دي د پخلی د خوراک پاغه باندې کوي الله پاک بوله هر یو لوخي کې شفا چي ان شاء الله چې کم امي روح خپل پروگرام کې دخل کړي وایم نوم د سره کم ځای تعلق ساتي زمان یازمین نوم در با جوړ سره تعلق ساتم نا وګي سره په خورته براغلی کاوه هم سکلی خوراک هم کړی دغه کیسه خانه سيزونه هم کتلی خپل خپل سيزونه په ملاوي کومنګ دنه تاسو کو دغه لوخو چې ال تکي تاسو په دغه علاقه کې دغه لوخو کې او په دې لوخو کې سفر راست یره جی منګه هو تقریبا د 2005 پورې یا 2000 کې دی پورې به منګه د خاوري لوخي د لرګي لوخي دا به استعمالول ولې چې قبایل خوراک چې کم دی هغه ساده خوراک دی سوچ غوړي شو انډي شو لیدا شو کنه نو دا به بالکل منګه استعمال کړو ماشاالله ډیر خسته خوراک به پکې کېدو ډیر خون به پکې کاو ډیر ښه پاور نزل باندې ماته سه قسم لو شو چې وی چې منګه دغه د خوري لوخي استعمال کړی دی او دغه صفت مې اورېدل نو مې خوشاله شو لکه دا وی تاسو خو پکې خوراک کړی دی منګه پکې خپل هم نه دی کړی صرف وبم پکې سکلي منګه پکې کله وبوس کوم دغه ځایګه کې دی په ځایګه کې ډیر زیات فرق وي ډیر زیات فرق بل د دیزي او د اغه دی په وبو کې فرق وي
کم چې زمنګ د علاقې وبدي او کم د پیښور وبدي پاغه کې پرخ دي نو هغه کې څو شود دي او غړی پکې واچنه نعمتولات جوړ شي صداغه خپل خوند او سجد وبو خوند نډیر خوند به کوجي تاسو په کور کې دغه د خوري لوخي استعمالول هغه ختم شوی دی ولیم بدل کړل اوس په کار نه و چې اوس هم تاسو استعمالول یره د وخت سره مطابق سره دغه شو کنه اوس کم جوړیږي نشته دی ای به یو دانه دوه بده شي د لرګیم زما سره پراته ان شاء الله دا به می په کور کې ورګ بنه یا زړه یادو نشته دی په هر حال منګم وطن نرالو په خبر ته بس حالات مطابق د شو چې یره هغه زړه دغه پرې خو ده کنه حالات بدل شو څنګه چې هر سیس کې بدلی راځي چینجز راځي د تاسو هم په خپل کور کې چینجز راوستل نو تاسو لوخي هم بدل کړل مشوره به سور کې دغه کم خلک تاسو په دغه وخت په سکرین باندې ګوري او ته به سم مشوره کې چې دغه لوخي په کور کې دغه استعمال یا داد استعمال کیږي ورځ د چای کې یوزل یره زه خو یم چې بس سلطانی غزنوی صاحب کوم هغه سره یو کس وزیر نو هغه بچ کله مطلب دار پړه کې تکبر را لې نو هغه خپل صندوق کولاو کو او هغه زړو جامو زړو بوټانو ته به وکتل نو هغه په ځل کې هغه تکبر ختم شو زما ټول قبایل ته ټول پښتونورونو ته دا خاص دی چې دا زول دا کلچر چې کم دی دا د نور کوي خام مخه کله کله دی مطلب دا دی دا استعمالي یوز کوي دي تاسو خپل باندې څه کاروبار کوي څه کار روزګار کوي زه د سپیر پارت کار کوم جی تاسو نه مدغه ته پوسکو چې کله تاسو دغه کاروبار کوي اوس پکې څنګه سه بدلی راغلی دا حالات خراب شي تاسو باندې اثر پریوته نه الحمدلله جی ارڅ چې راځي حالات بدلیدل او ګرانیدل دا د اعمالو سره راځي کله چې په یو شي کې دروغ او دوکا دا سی واشي نو الریډی مطلب دا دغه کاروبار ښکته روان شي چې کله ته حقیقت کې لګي او د الله سره د معاملې ټکی نو ان شاء الله تعالی ولږي هیڅ ګرانی نه نه بس دغه راځي پرابلم به راځي نو ډېر لګي لکه یې ډېر عوام زمنګ ټول لګیا دی و چې ګرانی راغلی تاسو به هم دا وای دا ګرانی وجه به ته پدې چې ګرانی ول راغلی یاره گرانی خو خلخ ناری وای چې گرانی ده خو بیا هم الحمدلله په دې سات باندې د الله نه ډیر شکر دی او من خو داسې څوک ونه لیدو چې د رزق د روټۍ د لاسه مړ شو یا د لګې د لاسه مړ شو راځي دا حالات دي یو سړی دی خو ځان ټیک کول په کار دی ان شاء الله دا هر څه به ټیک شي تاسو دا کوم کاروبار کوي دا کاروبار ته مخکې په کم نظر باندې ګوري الحمدلله ډیر زبردست موږ پکې ډیر زیات خوشاله یو الحمدلله یو کس دغه کاروبار شروع کول غواړي په خپل علاقه کې په خپل ځای کې تاسو به څه مشوره ډیر ښایسته کار دی الحمدلله برکتی کار دی او دا د وسپنې خو چې کم دی زمونږ پیغمبرانو کړی دی نو زه هر مرګري ته زما دا خواست دی چې هغه دی مطلب دا دی د کوم سپیر پارت باندې نه پوهېږي ما هغه کار دی شروع کې ډیر ښه کار دی تاسو ډیر وخت نه دغه کاروبار کوي او ډیر کامیاب یې پکې لږ نه دوی یو کس ته بس مشوره ورکړه چې کله کاروبار شروع کړي نه مخکې دا غیر سر به وکي یاره هغه دی ځان پوهې کی یا شپږ میاشتې یا کال یا د چا سره شاګردي وکړي چا سره کینی پاتی نو ان شاء الله تعالی ولزی دا غینه پس که هغه خپل کار شروع کوي په قلار قلار باندې یا هغه کم ځکه ولاړی څوک یو شیخ لی هغه باندې ځان پوهه کی چې دا نن په دې ریټ خرڅو سبا یې هغه په هغه ریټ باندې وال ان شاء الله الله به ولب کې مزدوري ور کوي دی منګ لاړو دوی مسازه دلته یو کل دی په هغه کې موږ وکړل چې دغه د خوري لوخي په کومه طریقه باندې تیاری یو دغه ملاوی کې په کوم ځای کې نو موږ وکړل په خور کې ډیر ذهنونه کې دغه د خوري لوخي پراته دي اراده مسته دي چې وړي به کور ته دغه لوخي یاره ان شاء الله جی زمونږ په علاقو کې خو بس دا کولالان به دیو به جوړول ماشاءالله ډیر صحیح صحیح او دا ترکانان به دیو موږ له جوړول ډیر خوان به کاو ان شاء الله اوس هم کوشش کوو ان شاء الله ګورو را ګورو په قصخانه کې ګرځو چې کم د شي زول انټیک شي هم خوښ شي هغه واخلې ځان له کور کې کید مطلب زمونږ د کتون کو ته اخیری سم میسج ورکوي چې دوی خوري لوخي استعمال بالکل دی استعمال کی زکه چې دا زمونږ زول کلچر دی مطلب دا رې په دې کې برکت دی او دا ښه خبره ده خوشحالي خبره ده چې دوی استعمال کی نو مونږه شکریا ادا کوو د دې نه نه مننه تاسو ته ټایم را کول جی که دونکو په پروگرام کې راځي بل روډ موجود راځي هغه نه تاسو کو روډ نوم دې سره کوم نه تعلق ساتي زما جی پرونیم خزرین خان دی او سیګم دی اتحاد کم نه کی مشره درته وای په کور کې کم قسمه لوخي استعمالوي یره کور کې خو موږ د سیلوري لوخ استعمالو شتي د خوري لوخي استعمال کړی یره خوري خو په خو می استعمال کړی دا کټوې مټوې دا خور به ته تاو کنه درته لګوي تاسو د خوري لوخي کې خوراک هم کړی دی استعمال کړی هم دی د اغه لوخ کې په خوراک کې په دې لوخ په خوراک کې څه فرق ته محسوس شي یره هغه کې خوند ډیرو خوند پکې ډیرو اوس ولې نه استعمال وی چې خوند هم پکښتا او ارزان هم دی او تاسو اوس دغه سلور لوخي ولې استعمال بل دغه رې چې لکه دغه شی ماتي ګړي کنه ور سره وچوي او دا چیرې نه دا نه ماتي او دغه دره دوه په کور کې چې تاسو کله دغه کې وبوس کې په دغه جام کې کم کنټرول چې ملاویږي د خورې دغه هغه کې او په دې کې چې وبوس کې نو خوند خو پکې راځي کنه خوند پکې یو وبو هم ډیر وخت لپاره یخه پرتی پکې او یخي خورې لوخي کې وبو یخي نو کور ته بوس وړي د خورې دغه لوخي یاره زه خو یو سم خدام ماشومان مات کی یار دا جام مشر وای ډیره مهرباني تاسو ته ټایم راکول مشر وای
چې کور ته خلوخي وړم خو زه صرف دغه د وجه نه دغه لوخي نه وړم چې ماشومان را تماتي جی کتون کو څنګه تاسو پته را دغه نه پروگرام زمنګ دغه د خوري په دغه لوخي باندې روانو منګ تاسو بوت للی دغه د پیخور یو علاقه د 100 کیلومتر پاسته کې پته ده مسازي کلی ورته ویل کیږي چې په دغه کې دغه کارخانه د خوري دغه لوخو دغه لوخي منګ تاسو ته خو چې کم لوخي په دغه خیبر پښتونخوا کې تیاری دغه طریقه کار منګ تاسو ته خو چې دغه د خور د کم ځای ناراضي بیا دغه خور سره کم عمل کیږي او هغه په کم طریقو باندې دغه نه بیا دغه لوخي تیاری کی دغه بټه کې پخیږي او دغه نه پس دغه لوخي دغه مارکیټ ته د خیبر پښتونخوا دغه پیخور مختلف ځای تا دغه لوخي سپلای کیږي او دغه خلک راځي او دغه لوخي بیا اخلي دغه نه پس موږ تاسو بوتلې د خار دغه زینو موږ تاسو ته خوځ دغه لوخي ملاوي کی تاسو په کم ځای کې او کم کم لوخي په خیبر پښتونخوا کې تیاری کی او کم لوخي د پنجاب سایډ نه دغه خیبر تر په خبر تر راځي او دغه کې بیا خرسيږي دغه سلسله کې بیا را لمه کی صحانه کې ماته تاسو خو دغه د پیتلو دغه سلور او دغه لوخي د دغه طریقې موږ تاسو ته خو لا چې دغه لوخي په کومه طریقې تیاری کی کم کم لوخي په دغه مارکیټونو کې ملاوي کی کتون کو دغه زمنګ ننې پروګرام چې موږ شروع کړو دغه لوخو باندې دغه پروګرام ختم دی منگل جاترا کے دا اللہ پامان